كل سنة تمام. يا لك انا في صديق ورشا دا خوري سستي تا دا بستا ولي راغشتي دا غوري شمالا ما دا بستا زكرا راغشتي دا چيزو دا سکول نتخت ما او كتر راسا رازي نورازا يا را نبيسا خبر دي ٹيك تا رازي شيزو يا لك نبيسا ادري اغازم دا سرازم غورا وچي تام مور اسپتال ترو دي كيسا سزدك روكي تفسرا غر مراحي دا ولي او نو نن نا وقت رالم داکتر سیب خواه مریض سری پسل انجاوا دا فریر مر اگ دا قصا دا ما تیوی پر اخفاک می فرق تی ما دا خوماتا دا پرستر می ورطو لگو سار را پس بیاد آگه وی روگ اخفای را دا پرستر کری نمائی خدای دی تواک خدا را تا امجا یادا کری وکنا بس اگه می دا نمائی پرستر کرا یو دا انجر را کنا زمونگا ورا شکار دی په وخت بیا راځه ښه خجي زه نه کور ته ځم او ته زه خو سهار په وخت راځه ښه خجي او نو دا خو دې مسلمانه ناوې ښځه مې ده ما پسې دننه راځي څه ته زه یارېږم ما خو د ازمري په خوله کې لاس منډل دي سلام پې بهر ته راشاري يا سړیا تر علي دا بیا لري تاسو را په لار کې لنجا چولې ده ثاني ته څه کار شوی یا خزي شتن می سو ته خطرې ده او کنن دی را ته وی چې زه جارو کیا لوخ وین ده کنه کمپیوټر باندې مې سم شی بي وکړي او دا سم کو چې اوس بورخه زل فشار کما او سی زه دې فلار کارو شرم یا دا خزی گپ می لگاو تو خوبا گپ هم نبیگی ما سی اگر دی یک سل کم آیش دا سری دا خزی سنگا پکاری کنا او جن سر دی گومنس کردی کنا چی گومنس کم دلو زی خوز دو جارو کما دا ای جارو دا ویستا دا گر تاگر دو خوبا جارو کاغا هم دل تو تیک کماس ما تا دوا کوا خدای ولی جنت تبوزی خوا هم وي دا خو د نفیس استاد دی دی څه وي هلو فرماشیا وې مغزبې د پریسس کې د سکول نه تښتېدلې دي او ځان سره دوه ماشومان نور هم بوتلي دي دا څه وې استاد جی ویم زه بالکل ټیک ویم صحیح ده استاد جی ویم چې اوس کور ته راشي که نه نو شولک ته جدا کوم شولک صحیح ده غم مه کوه استاد جی دا دی لا څه کوي د خپل عادت اوسه پورې پرې نښو ده که نه نو د سکول نه راتښتېدو نو دوی ځان سره نور هم راوستې دي دا څه بې شرمه دي خدای دې دی اوس راولي نیکو د سکول نه خو راتښتېدو او چا مو نه لیدو ته راځې چې اوس میلې ته لاړ شو نیکو دا خو د ډاکټر صاحب کور دی او دې کې دا چغه څه کوي ته راشه هلکه ما لږ ور اوچت کړه هغه راځه چې ور اوچت دی که ما او نو ڈاکٹر ڈاکٹر اے ڈاکٹر تا تا ویم کرا واو سدی الکا سوی تو گورا تم دا خزی نہ یاری کی او گورا زہر باندې جارو کئی کوجا پچی وو می پیجان جی ہاں ترماشیز وی یره ویم سم د بینک منی دیرم کنا اوس بیا چارنګ وکا دا دا سوکی الو ترماشیا تاری دی وشوله دا تربیت ور کړی دی په دیوال لا ترا خاره شی وې د خزینه یریږي او د خزینه یریږي نو ترماشیا تی ما ته په ایمان وایا تا
سوا چا تاو په زندګۍ کې چلته د ښځې نه وال نه خوړلې دي دا فیکه زما خو غټې عزت دی ویم ډاکټر صاحب ویم زه خو ته نور هم قار یمه خو دی دې صرف کور ته راشي خو ګورې ډاکټر صاحب خبره یم درته رښتیا کړې ده ته په رښتیا د ښځې نه یارېږي څه شي زما هم غټې عزت دی دا فیر فیکه او که فیر دې نه کړو ګوره ماله چل راځي ساس به مانه ګیله نه کوې داجی سلام علیکم وعلیکم السلام نپیشا بچی دلتا کینگا نپیشا بچی نن دیر پا وقت رانه دی داجی نن دیر آلی پا وقت چوٹی راکلا دا سوی پا وقت چوٹی درکلا آه تو دا سی کارو که دا دانگ لیک راوالا ولی داجی پا دانگ سکے تیرا واقع ہو جاکنا ولی داجی شاباس نپیسا بچی تراشا یہ کٹ کے لئے گلتا سم لیا داجی والے والے تی سم خو لکنا خبر ہو جاتا کوم وہ گھر مورا ہلی شاید ہوتا بھائی نوائی جاتا ہلی شاید ہوتا بھائیم خلی بند کا بھائیم دارا تو آیا تی دا دا سکول نوالی رو تختی دی او دا خلا پریدا داکتر پسی دا چغی والی والی تیری ورطاوی دا خزی نیاری گی او دا خزی نیاری گی ولی تا تا پتا نلگی تیستا پلارم پا دیر دانگی دا خزی نوال خوری داجی تو خودی زیر مال خوری کنا زیر خوار زیر نجارو که و تا تا سپتا را بچی گاوندیانو که تری دا پا ما خو بی غوجلم سپا کهو کتوی بی لاباندی پا خولی تیر اصنا خبری تی ما سون سخت تیری کلی دی وی پیشا دا خبری زی تا تا ولی کم وی من پیشا دا خبری پیدا ویم کو دا نن نفس نه ډاکټر ته ووي چې ته د ښځې نه یارېږي نو ښه بدلنی هغه داجي بس توبه مې ده توبه مې ده اوس چې شابه جامې بدلې که دا واړه چې کوم دي که نه دا په یو خبره نه پوهېږي دوی به دغه شان چوکه کې دا شیطانان دي شیطانان ویلو که از دلو می وی چه در داکتر سیب کور تا بیا ورو چید شد و ما سر خوزوک شدم نا ویلو که آخه سده در داکتر سیب کمبودر خوالیار ده سبارو که چه ده تا سبانه و کم ماما جی ولی بچه ما ده کور تا ری ورو چید که با لانه پروتی ده دا خود داکتر سیب کور ده مالا خود داکتر سیب وی خود ارچاوی خو ما ورو چید که زپکی آقا بال گورم رازا دا سره چې ښه کوې و خلکه واده مه کوې بیا به شوګیري کوې ځان ته به خیرې کوې ډاکتره یا ډاکتره تا ته ویم که نه یاره که ته بیا نه وختې ته خو په رښتیا له ښځې نه یارېږي وګوره اوس د باندې لوښې وینځي الا کوم نه کا ډاکتر له مې په زخمونو مالګه وګوړله شیطانه تا دې څه وکړل یا څوک دی یا خو بیا ډاکټر صاحب دی هلو یا کلماشیا تا دا خبره دښمنۍ تاروري ده ما ویته تا ورکوټي کوکانې د ټاپ لاندې نه کو نو ته به ول څوکي تا فین کو خوشم بے رفی کم خواہ یعنی ڈاکٹر صاحب وہ اما کو بیگام والی دی خو پتہ نہیں لگی چی دی والی نسڑی کی گی تا بیگام والی اسے یو زن بیام ہوا حکمان لگیر کے کنا گلی ملکے یارا دین پیس خو مال سم کارو کتو بوس پی مو لے راو استم خو زمانا دی دی اس راشی دس رزب بیل کار کوم یرا ډیره مزه کوي که نه چې دا ډاکټر زه تنګوم وی داجي ما نه خو دې زړه وویسته زړه نه اوس به درنه کولمې وباسم کولمې وګړه
ويم جانا تويا تتوى بيادي الدكتور تبي تترى خزينة ياريجي نبدا وجي توبا بدا او فما داري كم توبا ويم كو بيادي ورتوبي كانا تترى خزينة ياريجي ودا كونا دي شالم بيش بي كانا طيب ماشي بيا بالكم اس بي كلوكا غورا خزي تدي غوان ديار فمخ كي خومي مبي لتا كوا كانا زما استا خو تاتيكل برابر دي زما خو بادير غتي زت دي بسا شابا تما دن تزورون اللي راوستي كو خوبون ولا توي شما جاني جان دوايا شابا لخ دي مو شنواني چاتلگی خشتنه کریزی ودی رولی وچ دی خپو وانی میدم وگی وی کنا نکلا دی جارو لیکی ندی جارو تو بخرا تی دی خپی تو گو سم دمون دکریا غلا جان کاکا کو دای دای سدی وی تا تنه وین تا تنه وین پدی او کم زور کشما کو بان شم دن قدرت تی پنی لا سد کیس شپا ہے یلا گار تو لارے والی زور کیسا نا نا دښمن دا وای په مایا زور کوم خدای شوی دا سریتا ای سم نه یم ته نه پیږی ته چا وی باندې کوم هم سم زور کوم سم خاجی خاجی دا وکم تا ویډیو شي کی ته فکر یا واس خپل کی سنشت ها ډاکټر او نو دا دا خپل دا خو بیا راغې دی واز بیا سوغل په جو شروع وي او نو یا سړیا دا څوک دی چرته دوی مو ته خو دې نه دی کړی وای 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 دا ما چې دا یو کړی خو دې خپل دی دا زما ځو نه دی تر ما سې سپیری خو ما یو خبره د مشران نو لري دې و دې ما شومان نو شیطان ما نو وخت دی ما کې مې نه وانه دا اوس مې وانه دا هغه څنګه دا د ویشي کوم زه تا جان چې کنا انتر شیطان ډیوټی شي ډیوټی ختم شي ډاکټر یا ډاکټر ته ته ویم کنا سړیا ولا لك سوې ویم ډاکټر نور خو به یې کنا ویم نو ویشیا ستاسو لا تاسو په شر ګورو چر مې دوا کین سړیا زور کا ځان په بین اخلاص غلی ځه خدي دا ټول ګونه استادا نو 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 نو